چې ستا چې و په سترګو کې ازغې د کلي ستا چې و په سترګو کې ازغې د کلي ووتو ګرځه ښه ډاډه اوس لیونی د کلي ووتو دا د مغرب واګې قسم دی که رمنې کېږي یو ځلې که دا پښتون بچی د کلي ووتو سپینه رڼا ورځ ده سپینه رڼا ورځ د نه بغل نه بغدوی سپینه رڼا ورځ د نه بغل نه بغدوی وي خپل که سره خپل شو پردی د کلي ووتو ډېره مننه ستا د سپینو سپینو محلونو نظر ماتې له ستا د سپینو سپینو محلونو نظر ماتې له پورته شو د غوښو نه لوګی کلي ووتو ستا د سپینو سپینو محلونو نظر ماتې له پورته شو د غوښو نه لوګی د کلي ووتو ستا د مخ شوخۍ ته هډو ټینګ نه شو حصار ستا د مخ شوخۍ ته هډو ټینګ نه شو حصار نه شو لاړلو پیکه پیکه سپرلی کلي ووتو په دې کې شعر دی چې دا ښکلي د ښار به ورته ټول سرونه ښکته کړي دا ښکلي د ښار به ورته ټول سرونه ښکته کړي زما که دا ساده بادل علی او اخره شعر دی چې ښکاري چې د سترګو نه د هغه اثر ښکاري چې د سترګو نه د هغه اثر وتی دی ستا نه چې عابد ګله ژوندی په دې پرپیتن وخت کې د احسان لمنه ونیسه په دې پرپیتن وخت کې د احسان لمنه ونیسه نور ټول کارونه پرېږده د قرآن لمنه ونیسه که غواړې چې د ژوند کښتۍ د خپل مرام ته ورسي که غواړې چې د ژوند کښتۍ د خپل مرام ته ورسي نو کلکه د حضور د هر فرمان لمنه نور شعرونه به وایم چې د قام پرستو د سندرو نه مې زړه نه کېږي د قام پرستو د سندرو نه مې زړه نه کېږي لکه مګس د دې شکرو نه مې زړه نه کېږي د قام پرستو د سندرو نه مې زړه نه کېږي لکه مګس د دې شکرو نه مې زړه نه کېږي اوس ښکاره ساړه شو د یخنۍ لښکرې بیا خورې شوې ښکاره ساړه شو د یخنۍ لښکرې بیا خورې شوې خو د ماضي د ملغلرو نه ښکاره ساړه شو د یخنۍ لښکرې بیا خورې شوې خو د ماضي د ملغلرو نه مې زړه نه کېږي او دا مې د مینې لوی ثبوت نه دی نو څه دی اخر دا مې د مینې لوی ثبوت نه دی نو څه دی اخر ستا د خوږو خوږو خبرو دا مې د مینې لوی ثبوت نه دی نو څه دی اخر ستا د خوږو خوږو خبرو نه زړه نه کېږي او یو دوه شعر دی چې د میخانو د بربادۍ خوبونه هغه ویني د میخانو د بربادۍ خوبونه هغه ویني چا چې ټول عمر د جامونو په کړنګا کې تیر کړو د میخانو د بربادۍ خوبونه هغه ویني چا چې ټول عمر د جامونو په کړنګا کې د میخانو د بربادۍ خوبونه هغه ویني چا چې ټول عمر د جامونو په کړنګا کې تیر کړو هغوی ته ووایي چې دا ټټو په سوري تړي هغوی ته ووایي چې دا ټټو په سوري تړي مونږ خو ټول عمر د تورو په شلنګا کې تیر دوه شعره نور دي چې ستا د کوڅې ستا د مهلت نه مې توبه ویسته ستا د مهلت نه مې توبه ویسته ملګرو نور د محبت نه مې توبه ویسته ستا د کوڅې ستا د مهلت نه مې توبه ویسته ملګرو نور د محبت نه مې توبه ویسته او اوس په مې ټول عالم ته زړه لکه عین صفاوي اوس په مې ټول عالم ته زړه لکه عین صفاوي راشد ته وایي د نفرت نه مې توبه دا یو دوه شعره نور عرض کومه چې نشه نشه کتلو دي د بنګو نه ګټلې ده نشه نشه کتلو دي د بنګو نه ګټلې ده بویونو د کاکلو د لونګو نه ګټلې ده نشه نشه کتلو دي د بنګو نه ګټلې ده بویونو د کاکلو د لونګو نه ګټلې ده اغیار مې د اسلافو کارنامو ته حیران شوي دي دا شعر اجي صاحب ته ډالۍ کوم چې اغیار مې د اسلافو کارنامو ته حیران شوي دي په تش لاس یې سوځله دا رنګونه ګټلې
نشه نشه کتلو دي د بنګو نه ګټلې ده بویونو د کاګلو دي لونګو نه ګټلې ده اغیار مې د اسلافو کارنامو ته حیران شوي دي په تش لاس یې سوتله ده او رنګو نه ګټلې ده او غزل به وایم چې غزل مطلب ده چې وصال دی زړه راښکونکی هر منظر دی او باران دی وصال دی زړه راښکونکی هر منظر دی او باران دی په غېږه کې مې پروت د زړګي سر دی او باران دی او زما لاس یې په خپل زړه پورې جغت کړو او اوده شوه په بښنه سره چې زما لاس یې په خپل زړه پورې جغت کړو او اوده شوه وی نن را باندې خوب سم زورور دی او باران دی او کچکول په لاس یوه پیغله یو شتمن ته مخامخ شوه کچکول په لاس یوه پیغله یو شتمن ته مخامخ شوه په غېږ کې ماشوم په ژړا سر دی او باران دی کچکول په لاس یوه پیغله یو شتمن ته مخامخ شوه په غېږ کې ماشوم په ژړا سر دی او باران دی لګیا دي دوه مین په څه خبره باندې خاندي لګیا دي دوه مین په څه خبره باندې خاندي حیران ورته د لوی قامت نختر دی او باران دی لګیا دي دوه مین په څه خبره باندې خاندي حیران ورته د لوی قامت نختر دی او باران دی او مقتده چې په لاس کې راشده ستا خطونه دی او جاړي په لاس کې راشد ستا خطونه دی او جاړي لپاس رپی د ساس کو تراتر دی او باران